سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر كله أو كما قال. ده رمضان مبارك روجي رب العالمين بتوفيق سرمونغا تاسوني ولي او الله ذو الجلال دي ده قبوليات درجية تورس. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي چا دا رمضان روجی نیولی او هغه بیا دا رمضان دا میاشت نه پس پدی میاشت کی چی دیتا پا عربی که دا شوال میاشت وی او مونگ پختانه و تا دا رکوت اختر میاشت وی پدی میاشت کی شپگ روجی نوری نیولی دل با اللہ دمر ثواب ور کی لکتول زمانه چی دا روجی نیولی طول عمر. وسونو د رمضان د روجو نه پس د شپږو روجو ثواب د ټول عمر د روجو برابر ولې دی؟ او بیا عقل خداوی چې موږ دیرش روجیونی ولې تقریبا یا یو کم دیرش میاشت مو نیوله، نو اوس د دې نورو روجو پکې څه ضرورت دی؟ اهمه میاشت وه، د هغې عبادت مو کړه، روجی مونی ولی شوی، تراویم پکیو شوی، ختمونم پکیو شو، او دیر مسلمانان و اعتکافونم پکیو کرد، او ذکرون و دا قرآن شریف تلاوتونم پکیو شو. نو دا دیش پگو روجو سفیده دا او دا دیس حکمت تی چی منگتا اللہ وی چی نبی علیہ السلام فرمایی چی دا شپک بنیس. دمارونو پا حقیقت کی در رمضان دا روجی دا انسان پا ذمہ دا سخکاری لکا قرض فرض قرضی لکا منز منکو فرض منز ندا پا منگ دا اللہ دا طرف نیو قرض دی منگ بے خامخا کو او کمونگ او نکرل نبیا با مونگ مجرمان یو گناہگار بیو. دارنگی حج چی سوک مالداری دا آغا پا غارا یو قرض دے زمداری دا خامخا بے کئی لکا پردی قرض چی پچا پورے غیتے غواری دا دا اللہ قرض دے مونگ نے غواری او که مونگ اونا ورنکا نمونگ مجرمان یو مونگ نبی اللہ تا پوس کئی. دارنگی پا مال کے زکاة یا اب دا زمکی دا پٹی پا آمدن کے اوشر دا زمان پا زمد اللہ را طرف نا قرض دے خام خواب اے که اولم غوالے اوکا نا غوالے او کمونگ دا ورنکا نو دا سیدہ لکا چی دا چا قرض پورے اومونگ نی ورکڑے غارم بند دا. نو دارنگی دا رمضان مبارک روجین دی دا زمان پا غال پوری دی او قرض دی دا قرض دا اللہ دی او دا اللہ دا قرض با من خلاصو او کدارو جیمو ننی ولی غالم بند دا او دقع مثال دی چی دا چا قرض در باند پوری او تینور که او غال دی بند دی دقع سی با زمان پی غال بند دی. نو دا رمضان رو جی قرض دی او زمان پا زیم لازمی دی او کزلم غوالی او کنغوالی خامخا بینیسو. نو لکی دارا جی که دا خدا خدای را طرف نقرز دی خامخا بکو
نو نبی علیہ السلام و سرد دی شوال دا شپگ مرگر اکڑے دا دی دا حکمت تی چی منگ اللہ تا دا خبر اخکار کرو چی اللہ ستا پا دا غا قرض بوری منگ تنگ نو او ستا پا دا غا فرض روجو دا نچی گنی دا منگ خو قرض و خام خوابم لغواری و کنا نا نپاغ قرض منگ تنگ نو منگ پی خوش آلیو دا دی تارا باندی پرس کردی ندی او یوشپک دل دا زرن نوریم نیسو جیتا پی خوش آلشی دے حکمت تے اللہ تا دا خبر اخکار کول دی چی منگ پی دیر خوش آلیو استا لازم رو جیوی پرس قرض دل یوسو دا خپل زان نوریم نیسا لکه یو سری باید دا چازر روپے قرضی او دیوالا آغا قرض خلاص کی او بیاوالی او شل روپے ورکی چی رو رہا دا شل پک دا مار طرف نا خیراتی والا سودنا دا خیراتی چی تداو نوی چی گنی دا قرض پا ما بوجو که بوجو خدا شل زیادی با منن نرکولے دا پک دا قرنگ پا ما دا بوج نرے دا رمضان رو جے زیو شپک نوریم نیسم چی اللہ تا پی خوش آلا شے دے حکمت شو خرو مقصد دا دی چی مونگ اللہ خوش آلا کف او اللہ راضی کف قسم دی دا ہر عمل نا چی استادا مقصدی چی اللہ پی راضی شے دا عمل دی دا اللہ پنیس قبول دی او کنیت تی دا نی چی اللہ پی راضی کم نو بیا دا عمل دا اللہ پا دربار کے ندی قبول دا ہر عمل مقصد دا اللہ رضا دا یو سالی حج دلال شو دونیم دری لکر روپے لگئی نو که دے مقصدی کی اجیسی برا تا خلق ہوئی او خلق برا لستڑی مشی لراشی او استقبال با میں خلق ہو کی نو دا خواریم ڈپ تا پریواتا او دونیم لکر روپے پا بولو شوی او که دے مقصدی چی اللہ تا پی زمان رازی شے بدنم کروم سپرم کوم لره مزل کوم بچونم زن لره کوم او پیسیم لگوم او مقصد می سری پاو سری بداده چه اللہ ترازی شه نو دا سفر او دا حج دیر زیاد قیمتی دی زر عمری دی او سریو کی 2000 حجو ندیو کی او 500 تک روپے دی خیرات کی خوچ نیتی دا اللہ رزانی ریاکاری وی نو دا عرص مردود دی دا پاوبو لو دی ختم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی درے کسان بدا قیامت پا میدان کے اللہ حاضر کی یو کس بد دی چے بڑیر مالدار ہو اللہ بوتوی تالا خما دیر بے مالدار کر تا سکڑی دی پا آغا مال کی وی اللہ تا چه کم مال را کلیو ما دیر کلیو ما پک تجارت اوکو آغین می دیر شی جوڑ کو نو کلی دی پکی سی دی وی ما خو پک دیر سخا کلیو دیرو خلکو نمی جامعی غشتی دی او سپلی می غشتی دی او اولمی ور کلی دی او دیر ملمستی آگانی می کلی دی او دنی که دیر کارو نمی پدی مال کی کلی حضور پاک فرمایی چه اللہ باو فرمایی چه او دا سخا دے کڑی دا خدا دے صرف دیل کڑی دا چی خلقوی چی دے سخی دے زما دا پارا دی ندی کڑی زما دا رضا و زما دا خوشالور دا پارا دی ندی کڑی دیل چی خلقوی چی دا سریخو سخی دے او دیر نیک سری دے او دیر مالو نور کئی نو چی کم مقصد لدی دا سخا کڑی واغا دے گتلی دی پا دنیا کی خلقو در تسخی زوان ویلی دے مالا دی سنری کڑے خیرت کیسم نشتا نو حضور پاک فرمائے کہ اللہ بفرشتو تا حکمو کی چی پس پیمو کی والا زنزیر واچاوے او پل مخی جہنم تا غردوے پیمو کی والا زنزیر واچاوے او دی راک آگے او پل مخی جہنم تا غردوے ویدا بڑن بی کسی چی پل مخی بدا پیمو پا زنزیر پا دوزخ کی ورغزارش دویم کس دیغن امتا پوست کئی تا تا خوما خشتخ کل ایواز در کرو او دا قرآن غندلوی نعمت می در کرو تا سکری دی وی ما خوسیب اللہ تلاوتو نکری دی دا شپی میم کری دی او دا روزی میم کری دی وی تا خودی لندی کری چیز پی رازی شم ما لدی ندی کری
دی دا پارا دی کڑی سی چی خلق کوئی خشتا قاریو او دیر خکل آوازیو او دیر مزیدار آوازیو او دیر خشتا تلاوت کئی نو دیل دی کڑیو چی خلق در تخکل خشتا بہترین قاریو وی نو اغا اجر دی پا دنیا کے گتل دی چی سل دی کو ا نتیجہ در تا ملاو دا نو اکم باو که جدل هم سپیمو که زندیر واچوه او پل مخی جهنم تا گذار دریم باغ کسی چه اغا با شهیدی تا سکلی دی زوانی می در کلی و اللہ ما خو خپل زوانی ستا پلار که قربان کلا ما خودا ستا پلار که جهادو که او تی حد تاور سیدم چه شهید شم وی نمی تویشوا وی او شهادت تی گتل دی او دیل نه چه دی پی رضا شم دیل دی کلی دی چه خلق وی فلان اون جری اون فلان که دیر بہادر دی یہ خلق ہوئی چی دیر لوے بہادر دی نا غنوم دیو گٹا دنیا کے در تخل کو پالوان ہوئے بہادر در تا ہوئے زلور در تا ہوئے اخیرت کی دی سم نشتا نو دلم سپیمو کی دنزیر واچا ہوئے اور آب ایک آگی پل مخیبے پا جہنم کی غرد دا دری اغا خلق دی چی اول نمبر با دوزخت غردے گی گورا یو سخا کردی دا پا مال کے بل زان شہید کردی دی سر نتیر شوی دی او دریم کس آغا سکردی دی قرآن تلاوت کردی دی خود دریو وارو دا اللہ دا پارا ندی کردی دا دنیا دا پارا کردی دی نو دوزا خیزه جو نو هر عمل چی من کو چالا بکو اللہ علا بکو چه اللہ پی خوشحالش چه اللہ دی خوشحاله گورا دی عمل که با دی وزنم پیداش او خدای با طاقتم در کئی شیطان با بیارا پردولش دا غید آسی او مثال دیده در کن لکا مالوچ مالوچ دیر لوی دمبر لری خوچه تلکی واچه اس شینر برا دلرگی دیر لوی دمبر لری خوچه تلکی واچه رکوٹی کانه و سر واچه دا غی برا مر دا اغا عمل چه اغی نیت خرابی دا غی مثال دا مالوچ دی مالوچ بیام وزن لری برا دا برا بیام وزن لری او دا غی اس وزن نی دا سی مثال بیدر کم لکا سڑی دی دروازی پا دی چوندی که دی نور تا گوری نو دا ذرات دی ستر گو ترازی که نا دا ذری دا کتل که واچه رو تل پینده که او نی وزن شتا نو کم عمل چی دا اللہ دا پواری دا غی دا قمیسا جعلنا او حبا منصورا قرآن شریف که اللہ پا او کم عمل چی دا اللہ دا رضا دا پاری دا غی مثال دا سروز رو او دا اس پنی دی دا سونی مثالی دی سرزر چی دی وطلکی واچول دو نرکوٹی گندیو یو کلو خیجی یو موٹی چی دی واچول اخو دلی خیجی اس پنی چی دو نا پوٹی دی واچولا تلا فورا لاندی کی نو کم عمل چی دا اللہ دا رضا دا پاری او پا دین یفی چی مانا پی اللہ رازی شی ابا وزنداری دا اللہ پنیس او چه کم دا اللہ دا رضا دا پارنی اب سپکی وزندار بنی نمبر ایک دیم کم عمل چه تا اللہ لکے نو اگا عمل کی بات دا شیطان مقابلہ بیا کولش اللہ لچه کم عمل سرے کئی نو شیطان برا پردے شیطان دی بیا نشی خطا کولے دا عمل با دی ٹکی او چه کم عمل دا دنیا دا پاری اللہ دا پارنی نو چی منس خلاص کے نوی بچی درے میں اکلا او کسالور میں اکلا پتہ بم در تنی کی پا دی رنبی رکات کے میں سو ہوئے او پا دویم رکات کے میں سو ہوئے او بیگاہ میں دا ماس خوتن پا ویتر کی کم رکات آیاتو نوی لی دی او پا پردو کی میں سو ہوئے لی دی او ملا سے تپوستے ہو کہ علاقہ ملا سے پا دی رنبی رکات کی کم صورتو رستو یار رما خو خیال نو پا دویم کی کمو رستو زخوت نیم خبر ولی زکا دا منز دے اللہ لنا دے نو شیطان در باندے غالب دے دے گڑ وڑے اللہ سرا دا اللہ طاقت سرا نشتا او کم منسی دا اللہ دا رضا دا پا رہی نو دا اللہ طاقت سرا دی نو دا شیطان پلارم تا نشی دوکا گول بیا با دا تیادی چی ملا سے پلن بی رکات کے دا سورتو لس او پا دویم کے دا سورتو لس او ما خو پا دی رنبی رکات کے دا سورت لستے دے او دا میں لستے دے او رکاتو نمان در تیاد روح زور پاک مبارک فرمائی وی او علاقہ کی او نو داغیونی بخل کو عبادت کن نو خلق تل
زمونږ دې خلکو کې همدا یو صفت دی چې یو کار یو سړی کوي بل وی دی کې بس چلے هغه هم شروع کړي بل وی دی کې بس چلے هغه هم شروع کړي زیارت ته یو ښځه لاړه شي نو درب له غوټه ورکړي نو بله ښځه وایي دای کې څه چل شته دا بیا خو چې چا غوټه ورکړه خو زوی کېږي نو لاړ شي نو دوه غوټې والا ورکړي نو درېمه بوډۍ چې وګوري اوهو زما خو هم نوسي نشته نو هغه لاړه شي نو پنځه غوټې والا ورکړي نو یو بل خبرې بل بل خبرې چې ګوري نو د زیارت درب یې ټول د غوټو نه ډک کړي دا زموږ د خلکو یو عادت دی دا ګنا ناجایز عمل یو به شمی یو سي دا ولې دا پلان کې وړی وی که نه نو بس کور یې رڼا دی نو بله به هم شمی یو سي نو بله به هم شمی یو سي نو چې ګوري د زیارت نه ګیر چابېره به شمې ته وي او په سر کې به یې سوړي کړي په هغې کې به یې ولې ډیوې خاندي دا د هندوانو رسم دی د هندوانو هندوان د خپلو بوتخانې سره هم دا چل کوي کم چې د هغوی د بوتانو ځای دی شمې هم ته ګیر چاپېرې کړي او هغوی ورته ورونه هم بلی مونږ ته دا دي زمونږ دې وطن کې هندوان پاتې شوي دي دا چلونه ترې مونږ زده کړي دي دا په شریعت کې منع حضور پاک فرمایي زه نه وایم دلته وی هغه قوم چې هغوی زیارتونو ته ډیوې بلی او زیارتونو ته شمې بلی وی دا الله دې په دې خلکو لعنت وي نو مونږ د پیغمبر خبره شاته کوو او د شیطان وسوسې هم دان ته رامخ کې ګړي ما یو سړی ته یو ځل وی دا شمې دا ولې بله وی چې دا خلکو ته رڼای نو ما یې خلکو ته چې رڼا کې خبره بله بل که کنه دا ګیر چاپېره دي په قطارونو ولې ته وکړي دي او دا امینس کې دي په هغه صندوق کې ولې په هغه کندو کې ولې خودي دي او دا خلکو ته صرف د جمعې په شپه رڼا کې په نورو شپو نه رڼا کې او په دې زیارت یې ولې ږدي بل دی وایي نه دي چې خلکو ته رڼا کې دا د شیطان وسوسې په ذهن کې اچي حضور پاک مبارک په حدیبیه کې بیعت کړی و د صحابه سره ذهن نه به وسوسې او شبهې وباسي شیطان بم دوکه کی زن کدن کی بدل ایمان برباد کی شیطان نہ بزان ساتے دی بنا بلا دا ویزان سرا نو حدیبیہ کی دا سور لسو سو صحابو حضور پاک سرا بیعت کرے دا جہاد چو دا سو صحابہ او کم صحابہ و کابر او پا مکہ دا جہاد بیعت او قرآن شریف کے داغی متعلق دا آیتون نازل شو لقد رضی اللہ عن المؤمنین از یبایعونک تحت الشجرة اگا خلق چی تاثر ایدون الان دے بیعتو کو اللہ وی دا دے طول نظر عظیم نو چی اللہ دا چا نرازی جو خدا خلق جنتیان شو دا سور لسوس دا پاس صحابا دا طول دا بخن اعلانو شو استاسو وای چی دا غزی سونا مبارک دے دیکھنے نا برکتی زیده او تحت شجره دا اغا اون ذکر من اللہ پا قرآن که وکا اونم دیر برکتی دا او دا اون لانده چی دا دوار و جهان و دا سردار مبارک دا ناست زیده دا ام دیر زیاد برکتی دا نو خلق براتل نو چا با اغا اون خکلولا او چا با دا تورا ویزاندولا او چا با سانگولا گوٹه ورکونه وی برکتی اونه دا او حضور پاک ته ناستا کړی دا نو د دې برکت نه مونږ انکار کولی شو نه نه شو کولی چې حضور پاک مبارک یو ځای تشریف کې خو او کې ناستا غزه نه برکت دې به کمی او چې دا کمی اونې په حضور پاک مبارک سورې دې دا دې اونې نه برکت سورې به مل کمی څوک براتل کولول به کول او چا به سرونه ښکتا کول سجدې به کولې او هو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چې راغی چې دې نه خو شرک جوړېږي برکت نه هو لوی شرک جوړېږي هغه اونه واله د ویښه یې ختمه کړه چې دا مصیبت دې جوړ نه شي او الله خفه نه شي او د الله دشمني شرک دا خدا الله لوی دشمني ده قرآن شریف کے اللہ وی ان اللہ لا یغفر و یشرک بیه و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء ار گناہ چی ابر تا اللہ بخی کا توبہ رتی نیستے بے توبے میں اندر توبہ کی کا اللہ غواڑی خو شرک چی ترسو توبہ رتی نیو کے دارو معاف کی گی نور گناہون ابر تا اللہ معاف کی کا غواڑی شرک تا نبخی
دا حضور پاک لیا مقابلہ خدا دا مشرکان سر راغلی وا دا غی مبارک غاخون خدا غی خلق و مات کلی شیدان کرو او تر مبارک او جلیل القدر صحابہ خدا خلق و شیدان کرو او دا وطن نا خدا مشرکان و استلیو او طول جہادون دوی سرو او طول آیاتونا اکثریت دا دی پا مقابلہ کے نازل لی نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فیصلہ او کداؤنا وا ہم سون برکتی قیمتی اونا وا ختم اکرا کہ دا کارو نکی نو دا یوونا وا نو خلقو آغی سر دقا سے عملو نکول یو نیک سالی و عابد عبادت گزار اغوی راشد حضرت عمر فاروق تقلید کو او تبرگی او آغشتا چی دعونا دا بیخ خط نکم چی خلق دا گناہ دا کارونا نکی دا بدعات او رسومات او شرکیات سوک نکی نو لارکی ولی او بڑا سالی پا مغور دی نیک سالی نا وی سکے وی دعونا وام وی اون سلاوے وی خلق لگیا دی سوکی پانو لگوٹے ورکی او سوکو تا سجدے کئی او سوکی اخکلائی او بدعات دی او گناہونا دی دا اونا با خط نکم چی قصہ خلاسی ویستا پا خلکو سو بابا او دو زنیک بختا خلق تسکے پل کار با کئی خلق تو ہم نکے کنا وینا نازخ وینکم خدا خلقے والے کئی نو تو خورا چا قبر کے نسم لی او نستا قبر کے سوک سم لی پریدہ چی سوک سکے نیک بختا سوک برا سر جگر ہو کی او سوک برا سر روانی ہو کی او دشمنی بدا تجوڑا شی دی یارو وی اخواشا منا دی وام جے ارچا لاس خلاف دا سڑے وطوی نیشے والے پی سدی ہوئے دوالا پا پردونو شو چی پا پردونو شو دا نیک سڑے لگی شو او آگا بابی اچت کو دیز مکلے رو برو او دا پاسے پیو سو ٹوپو نو خدای دی بے خوباسا دا نیکی کار کو کو نوام او ترہ لذہن کی وسوسے چے زا رکے گا چی راوی پردو دا بڑا بیاو نبل دے مخل را گئے یار زرط مینت زاری کم یہ لکھ اس طاپا کسی دی نو اس طاپا خلقو سکے چی خلق گناہ کئی تو مکہ وکانا دو بیا سر پا پردونی شو دو نپری خون بیا رو پرزو مجھے لاس بیا واچے از مکی لے رو برو دریم دل بیا والا را گئی یعنی ایک بخت ما پرید دا تبرگی دی را سر دا او نوام وی نیشے والا خلق برا سر جنگ بو کی او دا چل بوشی او دا بو چی پا ای خون نکوی خطیرانہ ہوا وارشی دو دلخو میرا او پرزو لے بیادی مرا پرزو پا جگڑ شو بیو چت کزمکی لے رو پرو او دا پاسے پیو سو ٹوپو نو دا بڑاو تاوی دے نیک سالی تا اے ویور کے خیو خبر اکو ویدا سے کار دے چیز تا تیو خبر اکو تو پا دیو نسکے ویدا خلق عبادت کی وی گور دا سے کار دے زبا تال پیسے در کم او پی پیسو پلے نیکی کوا پیسی با در کوم او تا پاگی لگیا او سخ پل نیکی کوا او خلق پیش او عبادت تا خود نا دیوی که عبادت تا خود او نیو کیگن پاک پل خلق کی او تا خلقو تا نصیت کوا چی میں کوا تا غال اخلاس را او جدر پیسو او ردر لی لگ نرم شو پیسو خود ناشتا چی ری لکی او پوٹی لگون دی دا سے نرمی پیدا شو لی خارا ہو کوا خیل لکا تو نا برا کے دمر روپے با در کوم دستا چی دا خوب پاسی دا با لخلان دی بری پرتیوی دا زر کندلا بس پل پاگی جمعات جوڑاوا پاگی تنے که کار کوا غریبانانو مسکینان لور کوا او خلکو تنسیت کوا انہ سکے یارا دلکی اڑی نرم شو کنا پیسا چرا شی پیسا گزاری نا ایمانم خلاص دی نیک عمل خلاص سکے دی پیسی خلق گر کوا سماک لش پیسا گتا اللہ بہت سر نئے رہے او پیسہ با دا خدا پا مقابلہ کینے استعمالے وچی دا پیسی اور دل لکی رو آقائی چی ما تا پیسی ملاوی گی خلق پیش دا ما قبر کی خصوم نسم دے و نظر چا قبر کی زمن او نو خدا عبادت کم خلق پیش خدا دے کر کی وچی سار راگے او بالخ یوچت کدا حضور پاک بلے فرمائی نو لاندے دیر ہم پروتے روپے پراتا مسئلے سرکشو اس بابا قرآتا رشتیاوی لیلی بلو بیا چی بالخ پور تک روپے ہر سار و تا روپے درہم پروتے درہم قیمتی سے کرا کیا سوش پہ تیر شو بالخ یوچت کر روپے نشتا تا برگی بیا پاوگا کر چی پاوگا کر پلار روان دے بڑا والا بیا مخلا ورا دے وی سکے وی داو ناوام زمالا تا پاو نسکے
وی نه یاره پرېږدم چېرته دا خلک راځي او شرک کوي. وی ستا پلار یم نه شي. وا دواړه په پردو نه شو. چې په پردو نه شو بوډا لګې شو دې اوچت کړو د ځمکې لیرا وبره پې د پاسه شو او ښه مضبوط یې ګوښ مال کړه. ته یو سهولت یې وو هلکه دا سن چلو پرون خو ما دې یو درې ځله را پردولو او نن خو زه ورته سپکه بڼه شوم او دې را پردولم. ویزي سمېږي که نه سمېږي؟ دا تبر د نوالم دا سر پې دله چپړې کړم بېغمه دې کړم ځه ته د ونه ما نوالې شې بیا دې چې پاسې سره بیا په پردو نه شو یاره کرامې چې ته پخوې دلی ودګه بیا ور پوه چې بیا ور تر غاړه وته هغه بیا اوچت کړه او ښې سر د لاندې را وغورده او ښې ومږه هلکه ته خو هغه بل ورځ نه بوډا نه یې ومږې. وی بل ورځ خو په تا زه زورارم ما ته خو لکه د بوسو ښکارې دی او نن خو ته ما اوچت کړه او را مې پر رضا ولې. وی بل ورځ چې ته تلې د خدای دپاره تلې چې ونه دې واله نو لکه دا الله رضا و چې الله راضي کوم نو چې دا الله د پاره وي د الله طاقت د سره و زه درته بڼه ښکارېدم او نن د روپۍ د پاره روان یې بېګا مې درته روپۍ نه دی قولي نو دې له روان یې چې روپۍ نشته د الله رضا نشته نو ته کس بڼه راته ښکارې بڼه د الله طاقت د سره نشته. وی ته څوک وي د شیطان یم شیطان در حقیقت چې کوم عمل د الله د پاره کې مقصد دې دی چې زه په الله راضي کم نو د خدای مدد به درسره ای د الله طاقت به درسره ای نو شیطان به درنه لاندې او ته به درپاسه مونځ به دې ښکلي خشته وی رکعتونه به م درته یادي د امام قرت به م درته یادي مشکلات به درته نه او چې کوم عمل دې د الله د رضا دپاره نه او مقصد دې د الله خوشحالول نه نو دا الله مدد به درسره نه نو شیطان به دې په مونځ کې م خطا کوي غلط سوچونه به م درته اچوي د امام او خپل قرت به م درته نه یاد نو د عمل چې کوو دا به مونږ خالص د الله د رضا دپاره کوو چې الله پې خوشحاله وي. دا مونځ الله فرض کړی دی نو مونږ به دې له کوو چې پروردګار پې خوشحاله شي. دا روجې الله فرض کړی دی نو مونږ به دې له کوو چې زمونږ الله پې خوشحاله شي. دا زکات الله فرض کړی دی نو مونږ به دې له کوو چې الله تا پې خوشحاله کړي او د عبادتونه الله مقرر کړی دی نو مونږ به دې له کوو چې مونږ پې خپل الله خوشحاله کړي. د دنیا بسی او د دنیا غرض بسی لوی غرض او لوی مقصد د الله رضا دی او را د هر سیس چابیان کنجان گوره الله سره دی ام من شئین الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم. الله او ادار شي خزانه ما سره دی د رزق خزانه ما سره دی په یو خاص اندازه خلکو له روزی ورکوم خزانه ما سره ده د عزت خزانه ما سره ده چې غواړم عزت ورکم او چې غواړم ذلیل کم د عمر خزانه ما سره ده چې غواړم ډیر عمر ولا ورکم بیمار سړی بای او ډیر لوی عمر به ورکم او رو غټ کټ سړی بای او ټس رو به پردو مل به کم د بچو خزانه ما سره ده چې غواړم غریب سړی بای ډیر بچی به ولا ورکم او چې غواړم مالدار سړی بای ډاکټر بای اړو بچی به ولا ورنکم. نو د دې ټولو سیزونو خزانې چا سره دي؟ الله سره. وما ننزله الا بقدر معلوم. الله وایي زه په یو خاصه اندازه ده خزانېونه لږ لږ شی نازلم. نو چې څوک د خزانې مالک دی په کار دی چې مونږ هغه ذات خوشحاله کړو چې هغه ذات خفه نه چې هغه ذات هم خوشحاله کړو. قسم دې په لږ رزق کې بدله برکت اچي پیسې به لږي روزي به لږی خو خیر به پکې ډېر او چې هغه ذات دې خفه کړه نو روزي به دې ډېره وي پیسه به ډېره وي خو د زړه سکون او خوشحالي به پکې نه. یو سړي د مور خدمت کړی و ډېر زیات نیک سړی و د مور یې ډېر خدمت وکړ او ټول وخت یې د مور خدمت له ورکړ. مور یې مړه شو چې مور یې مړه شوه دی د کوره ووت یو نیک سړی وله په مخه ورغی فرشته وه د نیک سړي په شکل ورته یې ویل لاړ شه د پلان کې تیږې لاندې به سل اشرپې پرتې وي تا د مور ډېر خدمت کړی دی نو دا ستا انعام شو. دا هلک هوښیار و وی برکت به پکې وي که بنی برکت پکې نشته
وی نیلم کور تراغی خزی تاوی وی یو سالی پا مخراغی او را تیوی چی در تی گلان دی بسلش را پی پرتی او ما دی تا پوسو که جی برکت پا پکی کنا اغوی نشتا پکی نو ما راوان غشت خدا و توی پیخ دیم تا برکتونو پسی کرده مونگ در لوگی ملجو بچی نار نور دی او تا برکتونو پس آوالا نیک بخت دا جسر اوڑای اخرو در لوگی ملجو برکت سکه وی خدا چی برکت پکی نی برکت خیر تا وی لک سید نری را فیدا نو نیخلا سار لبیا روان دی اصالی والا مخیل والا دی وی لکا دفلان که تیگی لان دی لخصا شرپی پرتی دی ور شراوالا دیتی بیا تا پوس کی برکت پا پکی وی که بنی وی نا برکت خوب پکی نشتا وی ان عجت میں وطا نشتا چه کور تراغ خد تیل وی خدا وطا وی نیک بخت ور شراوالا مونگ دلوگی منو شو تا برکتونو پسی کرده برکت ستاو که نشتا برکت کا کا پریدا ورش شاب پیسی راوالا بچی دی لوگی نا چنگی گی وی نا خد چه برکت نی گوتیم نوارو سبا بیا پلار راوالا اصلی بیا پا مخوارا گی وی دفلان که تی گلان دی یو روپه پردن وی برکت پا گشتا کنا وی یوشتا پا دی وی داران نو دی یوارا گی اگر روپه راوا گشت چه روپه راوا گشتا لکی سوچو که جدیر رو دی رامانه لوگی تن دی دیرش راش داس شی پی والا چه دا مزو شی وی یو کب پی واقش چه نن خالص یو غد کب دا در یاد پا غار علم اغا اوڑم او سرکوم ای چه زیم اخرم خزا و بچی مخری دا خوان خوراک دی دا بیا اللہ مل لال اغا روپه ورکو یو مضبوط کبی رو چد کف او پا دیو گه که خان او کور تیر آن خزی ما قصری خورا لروپه راک او ما پی دا کب راون او دا باس خمه دی دا روید که چه تیم اخری بچی مخری و زم اخرم او آسری راتوی که برکت پکشتا خداو تی برکت پخپل کار که رو چشی و سیرو کب ایدن نو سیر چه پا میانزی و سیر یا بهترین قیمتی ملغل را پکر رو آلا